دا هلمند تلویزیون قدرمن لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومني. درنو دوستانو ستړي مسي، هلمند تلویزیون او هلمند رادیو خلق سوې خبرونه ده. دوستانو موږ په دا خبرونه کې د خلکو ستونزې د دوی غوښتنې راټولو او هغه تر مسؤلینو پورې رسوو. نننۍ خبرونه بیا هم په لشکرګاه ښار کې د یوې ښوونځي چې د ښوونځي د پولیسو د ښوونیز مرکز ته څیرمه یا د مامورینو په کارته کې چې شتون لري هلته وجود لري، د دغه ښوونځي ښوونکي شکایت کوي او غوښتنه کوي چې دوی په دریو میاشتو رخصتۍ کې بالمکتب مقرر شوي وه، خو اوس ورته د دوی معاشونه نه ورکول کېږي. دوی وایي چې دغه ښوونځي ته په ډېر سخت حالت کې راتله او اوس هم د ډېرو ستونزو سره مخ دي او ورته اخطارونه ورکول کېږي چې تاسو باید ښوونځي ته ولاړ نه شئ، دا ښوونځي باید وتړل شي. نو دوی وایي چې موږ په داسې حالت کې ښوونځي ته راځو او دلته د خلکو اولادونو ته زده کړې ورکوو، خو بیا هم د اړوند مسؤلینو له لورې د دوی معاشونه نه ورکول کېږي او وایي چې تاسو مستحق نه یاست. د دوی دغه ستونزې مو راټولې کړي دي، دغه غوښتنې مو راټولې کړي دي د پوهنې د رئیس او همدارنګه د پوهنې د رئیس غوښتنې مو د هلمند ولایت د ښاغلي مستوفي صاحب سره شریکې کړي دي. دا چې ښوونکي کوم ستونزې لري یا دوی څنګه خپل حق ګڼي چې باید دوی ته د دریو میاشتو رخصتیو معاش یا پیسې ورکول شي، یا د پوهنې ریاست مسؤلین په اړه څه وایي، همدارنګه دا چې د هلمند مستوفي په اړه څه وایي، دا ټولې خبرې به تاسو ته د خپرونې د اوږدو څخه روښانه شي. هیله من یم چې خپرونه راسره وګورئ او که چیرې دوستانو تاسو هم په خپله سیمه کې کومه ستونزه لرئ، کومه غوښتنه وي او غواړئ تر مسؤلینو پورې ورسوئ یا ستاسو ستونزه په ډېرې اسانۍ سره حل شي، زموږ سره په تماس کې شئ تر څو موږ ستاسو ستونزې راټولې کړو او د همدې خپرونې له لارې یې تر مسؤلینو پورې ورسوو. هیله من یم چې خپرونه راسره تر وروستیو شېبو پورې وګورئ او واورئ. مشکل ما اینه که مثلا حرف پر بشه ما مطب افتتا کردیم به مطب کارتی ممیرین، مشکل دیگه هیچ مشکل نداریم، مشکل ما فقط این معاش ما از دونیم برج معاش ما دادم، از دیگه معاش ما موندم مجره حساب مثلا هم گفتن که ما معاش ما میدیم انالی کل کارا مونده سینیم برج معاش ما ندادم، بعدا گفتم که ازی که معاش رخصتی بده به شما معاش نداریم، اجره ایسا گفتن که ما او معاش شما رو میمانیم 15,000 افغانی به شما میدیم که 5,000 برو ازی بیایم معاش شما اجرات شد، انا رو مصرفیت انزا نمی کنم، میگم که ما انزا نمی کنیم، این معاش بسیار زیاد ما جواب داده نمی کنیم، این جگا بسیار جایی امنی نیه که بگه آدم جای خوبی به خدا شای ما یک ساعت تاثرات دیمی کنیم بیقا، این طالبا زیاده، اینجا مشکله که معلم زن بیایه درس بده، اینجا بسیار زیاد مشکله، ما به همین مشکلات ما میگیم که مثلا اینا ما امید حق داریم که بیایم خدمت کنیم، به این مشکلات ما میان درس میدیم، ما دیگه خواهش از نداریم، فقط خواهش ما بینه معاش ما رو سر وقتی خب باید مجبورن که بدن، دیگه به این مشکل ما همینجا درس میدیم، از اجره حساب که ما دیگه رو خوشحال میگم معاش ما میدیم، مثلا مصرفیت میگم ما انزا نمیکنیم نمیدیم معاش ما، ماش مثلا ماش که با ما ندم غیر مرکه نکنه دیگه ما مطب رخصت میکنه نمیتونه دیگه آمده با مطب، اما وقت با همین گفتم مثلا که ماش شما نداریم مثلا نیای مطب ما نمیامدی مطب، به همین مشکل مثلا طالبا ما تهدید میکنه با ما خدری میکنه که شما درس ندیم مطب سکوت کنیم، بازم ما میایم میگن خیر مر خو یک دفعه دیگه کشت ما رو شهید میشیم، به همین مشکلات ما میایم درس میدیم، باید اونا دیگه مسئولین هم چیزی بفهمن دیگه غیر مار بکنه، به این مشکل زیاد ما مثلا به طالبا از این نرسرا جنگی به اسم مثلا زنجیر اینجا هیچ کس سلسله نمی کنه، حتی مرد معلم اینجا پیدا نمیشه، ما زن میان درس میدیم، باید غیر مار بکنم دیگه، ما بسیار ما مثلا ما رفتیم میدی صحبت کرد در باره معاشا کلگی اینا رو ازی هم میگن که ما معاشا شما به سر وقت مثلا تید نگاه معاشا شما رو میدیم، انا رو مصرفیت قرار دار مصرفیت انزا نمی کنم. ما خواهش ما از دولت و همچنان از ولی صاحب از رئیس صاحب خواهش ما این است که ما حق ما میشه اینجا کار میکنیم، هیچ کس غیر ما نمی کنه، هیچ کس در مکتب ما شی همچنان هر چیز ما کمبود داریم، آب ما شور است، شاگردای ما هیچ چیزی
د بازی شی نداره که بازی کنه. ما میته سر به خود لکه اوایی که ما به اینجا زندگی میکنه اوایی ایته جای سخت جای امنی نیست که ما بگیم امن که جای خوبی باشه. جای سختی همچنان طالبان ما هر دم تعیین میکنه، هر دم با ما نامه خطری میکنه، میگه شما که مکتب بگذاریم، اما ما نمیگذاریم. ما افغانستان از ما ساخته شده و ما به افغانستان خدمت میکنه. از دولت خواهش ما این است و ما خیلی خیلی، اما نمیگه که ما مهاجر هستیم. از ایران و هرات اومدیم، خارج شدیم، بازم از هرات اینجا اومدیم. اینجا باید شما افتخار کنید که ما معلم زن اینجا طالبان شاگردا شما را و همچنان بچه‌ها شما خدمت میکنیم. باید شما جای افتخار باشه، اما شما افتخار نمیکنیم. هفت ماه برج ما درس دادیم به تعطیلی و رخصتی درس دادیم. شما ما میریم پیش رئیس صاحب میگه بر اینجا مصرفیات میریم پیش مصرفیات، میگه شما بر اینجا عطا دیگه بر دروازی ما استاد میشیم، هیچ کس جواب ما نمیده. همه اعمال ساعت یازی بعد زور شده. ما از معارف آمدیم، میگه که ماش ما میگه نه شما برین چیکار امرو برین کناتی مرد که میگه سوا بیایی سوا که میره میگه برین پس سوا بیایی. هیچ وقت ما این معاش خورده کسی ویلی میکنیم. باید رئیس صاحب گفته درستیم، باید رئیس صاحب بده معاش ما، ویلی گفته درسیم باید ویلی بده معاش ما، همچنان باید دولت بده معاش ما. ای باید جای افتخار بینا باشه که ما درس دادیم به رخصتی تعطیل نکردیم که بچه ها شما از اول هیچ چی یاد نداشت. حال ببینیم شاگردای ما دای معلمی داره، میگه ما معلم میشیم. همچنان شاگردا خود ما دارم صنف چهارم مکتب درس میدم، شاگردام صنف چهارم ادای معلمی دار، میگه ما معلم میشیم. به تا اینجا ما اینا رو برسونیم. روز اول کوشه خشاپ پاخ میکرد، حالا میبینه کوشه اینا راسته به پاینا ادا معلمی داره. شاید باید شما افتخار کنیم با ما. مشکلات ما باز دیگه تنخواه پایش مشکلات دل کرایی سایبان رو که پر مصطفی نیجر کهید موش دیر مشکلات ولی و پده شرایطو که چه دلتا شرایط هم سم نده آقا دیتا کانو جنگون موش پا غجو او رو، اما موش پده شرایط دی هم داغه در خپل وظیفه تر سره کرده دی اول عمل سه پا رخصتی که پا پر جروجه که موش را غلی و موش و ده شاگردانو تا درس ور کرده. او نین چه ده رئیس صاحب یو عمل که یو مستوسیفی صاحب وی زنمانم موش ده دولت سا ده لوار مقامات سا داغه خواهش ده چه ده زموش مشکل ده حل که، او که ده مشکل دوی حل نکی موش مجبوره که جو چه ده کار پیش دو حل تا با یا مالتی خرسوی یا با سوزی خرسوی خلی و روزگار کرد. نو موش ده دولت سا ده لوار مقامات سا آتا تروالی سای پور داغه خواهش ده چه زموش ده مشکل ده حل که زموش ده غزامت چه موش خشلی ده داغه ده پتاوان که نشماری. انشالله موش داغه د پسپین نجره شاه از زمان و عمر با اشپیتا کالایی، اما زیر ازم داغه ده دا بچهان تا خل ده وطن ده زفا ده افتخار کن چه زده مسلک اجرا کن تر آغا سنه کوره چه زده ده دنیا سازم زده مسلک نپریزم زده کوشش کن زموش پایش داغه ده بس چه ده زموش مشکل ده. چه در اوام یشت کیجی مش ماشونه زندیجی راست پا راست زندیجی چه که ماش وای رسط معرف تورسا شرا تورسا وای مسروفیت تورسا مش ماشونه نداره که او دادری میش تر دقیج رخصتی چه و پا دادری میش که مش رالو او شاگردان تم در سوه مش مشکل داگه ده چه مش مشکل باید چه حل سی مش تر مش ماشونه باید چه رای که مش در تون لیر لیر جایی سمرازو آیا خط طالبان خطونه ما تو گرزه ولی تو ویل چه ولی سیوی ام دی چه مرز در مکتب سکوت که در مکتب، اما مش ندی سکوت کری مش دا مکتب فعال کرده دی تر داغا نزی پوری چه مر رسول شاگردان تا پا جیر شد درست آمور کل کیجی مقصد داغا چه مر معشون نرا کل کیجی مر دا معشون دا وجه سخه مکتب مجبوری چه مش سکوت کو مر معشون نرا کبی مر پا معشون هم داغا دن دیره چه مصروف داغا تا وارس رسط معرف تا وارسو وی وارس مصروفیت تا حالا تا چه وارسو وی وارس معرف تا وارسو دید باید سر زندگی پشپار زر آوانه بندی مر دو هون غذا کسی دل ترازو اتا مر مشکل بیخی دیر زیاد دی نسخ والی شیف ترازو بلیش پار زر آوانه دی بس وای یاد دماش مو دغل نو مش مجبور یش دا مکتب سکوت کو مش مجبور دا مکتب سکوت کو او دا مکتب مر نسرا مش نسرا سای دی مکتب تا نسو رس دی گنس کوال زک چ مش ماش لج دی. تن گرد میشه که ما از اول نوروز آمادیم تا به دمی ایدم خدمت میکنیم به دولت خود.
امروز دولت خوب ما خدمت گذاریم، ما نمیتونیم بریم جای دیگه. اگر ما کار بد میکنیم دولت ما دستبند میزنه. امروز در دولت خوب خواهش مندیم که با مدرسه با مردم خوار غریب که خدمت به دولت خود میکنه باید رسیدگی بازو بشه، به سر موقع معاش داده شه. چون از وقتی نوروز ما مردم زحمت کش به دولت خود زحمت کشیدیم، از دونیم برد معاش به ما از طریق معارف داده شده، دیگه ما معاش های ما معلوم نیه که به دست کی چه کسی افتاده. آیا دولت نمیده یا کسی معاش ما خورده؟ با ما هر چه کجا که میریم به معارف، معارف شاهده، رئیس معارف، مدیر معارف، سرمعلم معارف، حتی با ما به همین مکتب که کاتی مامورین 4 دفعه با ما حیات آماده بدیده که مکتب ما فعاله. امروز تقاضای معاش میکنیم، معاش ما از طریق دولت نمیفهم که گومه یا طریق معارف گومه. با ما مردم 2.5 برج معاش داده شده، اما تا امروز 7 برج میشه که ما کار میکنیم، معاش دیگه ما گومه، معلوم نیه درکی نیه. مرزی وزنه مشکل تقریبا 9 میاشتی کیجی در اصحا دیر پاول خط که قرار لری مرز دلتا شزنی مالی معنی دارو چی ات تعداد دی ده جوزه ده 15 سخه از مرز معاشونه بند کری دی شتیس بالمکتا مالی معنی لری شتیس معاش نیجرا کیجی ات همون ری اصحا تورو بری اجره سابت مویلی دی چه اجره ساب دازمون مشکل وزنه دازمون مالی معنی معاش ده دیر یعنی زلی کری دی ات کابل دی مکتوب واسطوی د وزیر دغه خبر ته جواب راغی چې ماشت نه ورکول کیږي. بیا راته راغی چې بل موږ د اداري مجلس یې دایر کړی دی، خپل اجرې سره راته ویلي دي. ورغلی یم اجرې سره ما ته وویل چې ستاسې ماش به د ښځني استادانو ماش به در ورکول، د نارینه معلمانو ماش 4 زره وړه 1000 کوي، د ښځني ماش 1000 15 زره کوي. اوس یې د نن درېیمه څلورمه د مستفي صاحب تاته معاون سره تدریسي وراستولې دي، معاون د ادارې خپل وراستوي دی نه مني. زموږ رئیس صاحب چې دی زموږ سره تبتلاش ده ډېر کړی دی. تاسو وګورئ په دغه ساحه کې مخکې دغه ساحه شاګرد نه درلودی، اوس وګورئ تاسو خپله د نږدو د سمو لیدلی حال ولیدی. زموږ یوازنی مشکل د معلمو استادانو معاش دی، حتی تر دغه اندازې پورې چې دی سوي چې معاش نه لري. نو چې معاش ونه لري یو انسان څنګه کار وکړي؟ څنګه به د یو وطن د خدمت وکړي؟ هره ورځ ما سره دغه کیږي په داخله باندې زما د لوړ مقام څخه حتی اجرې صاحب ته موږ ډېر ورغلي یو دغه په صلاحیت کې چې زموږ مشکل نه لري. زموږ مشکل د مستوفیاتو سره دی. مستوفي صاحب زموږ په حال خبر نه دی. موږ د درې میاشتې ته خدمت اجرا کوو، وظیفه اجرا کوو، دوی زموږ معاش نه اجرا کوي. نو زموږ د لوړ مقام څخه حتی والي صاحب څخه مو دا غوښتنه ده چې دا زموږ د معاشو په هکله باندې یو دغه دی وکړي چې وګورئ موږ دلته څومره خدمت کوو. په دغه ساعت وګورئ مخکې په دغه مکتب کې به سپیان ګرځېدله، اوس ګلان دي. نو زما د لوړ مقام څخه دغه خواهش دی چې زموږ په داسې سختو شرایطو کې دلته وظیفه اجرا کړو. حتی اخترونه راکول شوي دي، ښځني استادانو کې ویلي دي که تاسې ولاړه تاسې وژنه داسې کوو داسې کوو. دوی خواران داسې وګرځېدلې دي، د مکتبه بغل کې کور دی چې نه پیره دار شته نه کوم داسې شته. نو موږ دومره خدمت کړی دی، باید زموږ غم واوري واوري ولا په دې هکله باندې خو ډېر دوی کوشش کړی وو. موږ مخکې داسې بحث راغی چې زموږ معاش نشته موږ څنګه وکړو. ما خپل د رئیس صاحب اجرای صاحب سره خبره شریکه کړې ده. اجرای صاحب موږ ته وعده راکړې ده چې هغه موږ والي صاحب په جریان کې اچولی وو ګلاب منګل، چې موږ د ګلاب منګل موږ ته هدایت راکړی د ګروپ 6 مکتب دی، دغه مکتب دی تاسو به خپل معاش لرئ. اوس چې والي صاحب شفاهي ورته ویلې وه، د اجرای صاحب ما ته شفاهي ویلي دي، بیا مکتوب کابل ته واستوئ. نو زموږ ږغ نه لري رسوئ. نو مجبوره یې چې معاش نه لرو، مجبوره یې سکوته وبیا بله چاره نشته. هم کوم مشکل چې دغه مکتب شزینه او نارینه او استادان مترقی دا واقعیت دی، هغه په ډیر اخلاص او صداقت سره په رخصتیانو کې د شورا د ټولنیز شورا چې په غزه کې د مکتب شورا هغه خواهش کړي و چې زموږ مکتب په خود په 15 باندې اخلاص افتتاح شوی دی او بندو مخ کې
نو موږ رخصتي نه کوو، غواړو چې بچیان مو سنه غټ دی ارتقا وکړي. تیر والي صاحب ته مو راغلي وو، موږ د هغوی د هدایت سره سم مکتب په رخصتیانو کې فعال وساتئ، او کم معاشات چې اوس فعلاً موږ ورته اجرا کوو هغه چون بالمخته ته په رخصتي د معاش مستحق نه کیږي، بیا موږ دغه موضوع والي صاحب ته پیشنهاد کړه، تیر والي صاحب ته، چې دا د هدایت سره سم مکتب فعال شوی دی. د دې برخه کې موږ ته هدایت راکوي چې موږ یې معاشات ور اجرا کړو. هغوی وویل ته چې د مرکز سره په تماس کې سي. مرکز موږ ته وویل چې معاشات د بالمخته په رخصتیانو کې نه اجرا کیږي، نو موږ مجبور شولو چې د هغوی سره مو تجدید قرارداد وکړي تر څو د رخصتیانو معاشات یې پکښې اجرا سي. او دا واقعیت خبره ده چې په هغه ځای کې چې کارتې مامورین دی، په هغه ځای کې ښځینه یو سلاتیا شاګردانې دي او درې تنه استادانې لري، هغوی رښتیا هم هیڅوک نه حاضریږي چې هغه چې ځای ته ولاړ شي. هغوی په سختو شرایطو کې تدریس ته دوام ورکوي، او د شاګردانو تعداد یې ته 1500 په شاوخوا کې دي د ذکر و ناس. نو لازمه دا وه چې کوم قراردادونه چې موږ ورته ترتیب کړي وو، تنظیم کړي وو، مصروفیت هغه ورته پاس کړي وای، خلاص کړي وای، او د معلمینو مشکل حل شوی وای. نه یوازې په دې مکتب کې موږ دا مشکل لرو، بلکې بل مشکل هم د ګروپ 6 په منطقه کې لرو چې د تیر والي صاحب د هدایت سره سم موږ په رخصتیانو کې هغه مکاتب فعاله کړله، چون موږ تشکیل نه درلودې، بالمخته مو ورته معرفي کړه. اوس هغوی د معاش غوښتونکي دي، نو موږ سره د مصروفیت یوه ګډه ژبه پیدا کړي د خلکو د مشکل په هکله. او بل موږ خو نشو کولای چې خلک بې سواده پرېږدو، په هر حالت په هر وخت کې چې وغواړي موږ مکتب ورته خلاصو. و تیر کال مو هم په رخصتیانو کې د قلعه هزاره مکتب فعال ساتلی وو، او هغه چې د سید آباد بل مکتب د سید آباد و هغه هم فعال ساتلی وو. خو هغه ورونو موږ سره دا همکاري وکړلې چې په رخصتیانو کې معاش ونه غوښتئ، مګر دا ورونو او خویندې موږ څخه غواړي، او موږ باید د مصروفیت سره په تفاهم د دې ته د حل لاره ورته پیدا کړو. موږ قراردادونه جوړ کړي، مصروفیت ته مو استولي، هغوی وایي دا زیات دی، دا معاش زیات دی. نو خو د رخصتیانو جبران چې هغوی درې میاشتې وظیفه اجرا کړې هغه هم باید پکښې وشي. څنګ ته بعضې قراردادونه دي چې موږ یې کوو، مصروفیت باید په هغه کې موږ ته مشکل جوړ په دې نه کې. موږ په ولسوالیو کې چې ښځینه ولاړ شي چارده پاسي، او هغې ته موږ 1500 افغانۍ ورکوو، او په کلیسانسي هغوی ته 3500 افغانۍ ورکوو، محرم ته هم $300 ورکوو. نو دا هغه مشکلات دي چې موږ غواړو چې د شاګردانو ظرفیتونه پورته شي. د دې په خاطر باندې وزارت موږ ته دا امکانات په لاس کې راکړي، او همدارنګه بعضې استادان دي چې د پوهنتونو کې د مازدیګر د خوا تدریس کوي، موږ هغه په 15000 افغانۍ، 6000، 15000 د مرکز لیسو ته جذبو. دا قراردادونو کې موږ ته مصروفیت یو څه ستونزې جوړوي. موږ سیسته طریقه د دوی څخه دا خواهش کوو، ګرچه ما شخصا هم مصطفی صاحب سره په دې برخه کې خبرې وکړې راسره وکړه، مګر بیا هم چې زموږ اسناد ولاړ شي هلته نه اجرا کیږي، بېرته هغه خلک موږ ته راځي. موږ خو نشو کولای چې ګرده ورځ د خپله وظیفه پرېږدو، تاسې هم په دغه ځای کې قرار لري، وینئ چې په ورځ کې 1000 نفر څخه زیات دلته راځي خپل د کارونو د اجرا دپاره. موږ امکانات لرو، پیسې ورته لرو، مصروفیت ته باید دا مشکل مطرح نه وي. او بل څنګ ته موږ قراردادونه کړي دي د مکاتبو سره، په عمل کې مو کړي دي، د هود تر پایه مو کړي. نو چون بالمخته په 15 د جوزا باندې نور مستحق د معاش نه کېږي، بېرته په 15 سنبله مستحق کېږي. دوی زاړه قراردادونه بېرته موږ ته وایي تجدید د قرارداد وکړي. نو ګرد او ورځ خو موږ تجدید د قرارداد نه شو کولای، په دې خاطر دا قرارداد چې موږ تجدید یې وکړو دا بېرته ځي وزارت ته، وزارت باید اوکې ورکړي. نو د دې دپاره چې موږ په مکاتبو کې ستونزې کمې، د دوی سره په ګډه همکاري، د دوی سره په ګډه ژبه پیدا کولو سره موږ کولای شو د معارف په برخه کې کومې ستونزې چې دي هغه ته د پای ټکی کښېږدو. او د بلې خوا سره موږ هر کال
تیر کال موږ 20,000 څخه اضافه شاګردان جلب و جذب درلودې. سږ کال د خدای په توکل سره زه امیدواره یم چې 15,000 څخه تر 30,000 پورې جلب و جذب ولرو. د دې وڅنګ ته موږ ته 206 بسته راکړسي. موږ په 206 رسمي بستونو باندې نشو کولی دا دومره شاګردان ته تدریس ورکړو. نو موږ لازمه ده چې معاشات په بالمخته ډول سره ورته ورکړو او معلمان جذب کړو. او همدارنګه بعضې ولسوالیو کې بعضې مکاتب دي لکه تریخناور. تریخناور کې یو داسې علاقه ده چې د اولین ځل دپاره دی مکتب جوړیږي. پخوا به د دغه منطقې څخه ټول ولایت تهدیدېدی. دلته که موږ معلم ته معاش اضافه ورکړو نو دلته باید موږ ته مصروفیت مشکل جوړ نه کړي. یا مثلا په بعضې نورو ساحو کې ویل چې د ولایتي شورا بعضې استازي راځي دلته موږ ته وایي چې دا زما علاقه ده په دې کې موږ مکتب فعاله کړو خو معاش به دومره ورکوي تر څو موږ وکولای شو چې مکتب فعاله وساتو. په دې برخه کې او د بلې خوا څخه موږ ته وزارت یو کمیټه ټاکلې ده چې یولس کسیزه کمیټه ده. دا یولس کسیزه کمیټه چې زموږ معاون تدریسي دی، معاون اداري دی، مدیر اشاري دی، مدیر د سواد آموزي، معاون صاحب د سواد آموزي دی، معاون صاحب علومي دیني دی، تفتیش دی، زه په خپله یم، د منابع بشري مسؤول دی، د سوانې دی، د نورو شعباتو مسؤولین دی چې دوی په دغه نظارت ازاوي دي چې دوی په دغو باندې تصدیقیي چې دا معلمین موږ ضرورت لرو. بیا موږ وزارت ته استوو. کله چې د وزارت څخه وکړه راسي نو بیا لازمه نه ده چې موږ یې په مصروفیت باندې امضا کړو. په دې خاطر هغه کمیسیون زموږ لوړ مقام دی او د لوړ مقام د وزارت هغه موږ نشو کولای چې د دوم ځل دپاره په ولایت باندې په مصروفیت یا په دوی باندې امضا کړو. په بعضو برخو کې موږ د دوی همکاري غواړو. او دا هم باید ووایم چې د ریاست معارف دپاره چې تسهیلات برابر نه سي نو بیا خدمات هم مه ځینې غواړئ. د دوی د حل لاره، د دې موضوع د حل لاره دا ده چې محترم مستوفي صاحب باید دا په نظر کې ولري چې دا په رخصتیان کې دا مکاتب خلاص و، تدریس یې ورکړی دي، دا معلمین مستحق ته معاش دي. دا چې په کومه لاره باندې دوی ته موږ معاش ورکولی شو، په دې برخه کې دوی زموږ سره همکاري وکړي. دوی زموږ هغه ارګان دی چې زموږ د معاشاتو په اجرا کې زموږ سره همکاري کولی شي. موږ لازم یو چې تحصیلات ورته برابر کړو، معلم ورته واستوو. د معاشاتو د اجرا په برخه کې باید مستوفیت موږ ته د قانوني کړنې سره څنګ ته موږ هغه زمینه برابره کړي چې موږ وکولای شو دوی ته معاشات ورکړو. که موږ دا دوی ته معاشات ورنه کړو بل وخت هېڅ مکتب موږ ته معلم او شورا نه آماده کېږي چې په مکتب فعاله کړي. موږ به په دې باید وویاړو چې یو معلم زموږ او شاګرد په رخصتیانو کې هم دی حاضر او آماده دی چې تدریس وکړي. تر کومه ځایه پورې چې موږ پوهېږو موږ د خپلو اسنادو چې موږ ته د ورځې هغه د دوی پیشنهادونه استحقاقونه راځي، یوه اداره هم نه ده پاتې چې د هغې معاش نه وي اجرا شوی. ولې ستونزه په دې ځای کې ده چې دوی بالمقطع قراردادیان ډېر مقرر کړي دي. بالمقطع قراردادي اول دومره زیات په زیاته پیمانه باید مقرر نه سي. زموږ سره مقرره پرته ده چې لیکلې دي د 15مه ماده. اداره کولی سي له شخص سره د بالمقطع قرارداد په لاندې حالاتو کې اکت کړي. د پام وړ د کار د سرته رسولو لپاره په منظور شوي تشکیل کې د ملکي خدمتونو د بست نه موجودیت. ان په هغه صورت کې چې د ملکي خدمتونو د قانون پر اساس باندې یو بست موجود نه وي چې ته یو رسمي کارمند پکې مقرر کړې، نو د یو بالمقطع سړي سره قرارداد وکړه. دوهم د ادارې موجه اړتیا چې اداره اشد ضرورت ورته ولري چې د دغه شخص د مقررې پرته د ادارې کارونه پر مخ نشي تلای، فني او مسلکي سړی وي. درېمې لیکلې څېړنیز علمي او فرهنګي مهارت چې داسې یو سړی وي چې هغه یو علمي شخصیت وي او یو موضوع باندې څېړنې کوي، تحقیق کوي، بررسي کوي. څلورمې لیکلې دي په رسمي وختو کې د نابشپړې ورځې او نابشپړې اونۍ د کار د سرته رسولو په وخت کې
په نورو دندو کې نه بوختیدل، یعنی هغه سړی سره چې ته قرارداد کوي هغه باید بل ځای مصروفیت ونه لري. دوی اکثره د سل په سل کې نیمایي به نوزون نه وایم چې سل په سل کې نیمایي د دوی کارمندان بالمقطع دي. اکثره د دوی معلمین یې مقرر کړي، مامورین یې مقرر کړي، اجران یې مقرر کړي دي. تشکیل لري یا نه لري، د یو مکتب تشکیل یې بل مکتب ته راوړی، د ولسوالیو تشکیل یې مرکز ته راوړی دي. مکمل مکتب کې دوی معلمین مقرروي بالمقطع، ملازمین مقرروي بالمقطع. په قانون کې دا واضح او سری راغلی دی چې دا ماده ده چې یو جنسي یا نقدي معتمد د بالمقطع قرارداد پر بنسټ نسي مقرریدلی، او دوهم قراردادی بالمقطع قراردادی د ناروغۍ ضروري رخصتۍ حق نه لري. که دی ناروغه سو معاش نه ورکول کېږي، که ده رخصت واخیستی ضروري کار ورته پیدا سو رخصت نه ورکول کېږي. نو د بلې خوا څخه د معارف د وزارت دا تعامل دی چې په درې میاشتې رخصتي ده، په سرسیرو ولایتو کې په ژمي کې رخصتي ده، په ګرمسیرو ولایتو کې په اوړي کې یا په ګرمۍ کې رخصتي لري. دوی که دا مکتبونه فعاله ساتلي وي، ښوونځي فعاله ساتلي وي، د دوی سره یو رسمي حکم یو شی نشته چې موږ ته یې معلومات راکړی وای، د وزیر په حکم، د ولایت د مقام په حکم باندې دغه مکتب یا دغه ښوونځی موږ فعاله ساتلی ده، دغه معلمین راځي، حاضر دي، حاضري ورکوي، باید معاش ورته اجرا سي. هغه معلم چې رسمي مقرر وي، هغه که په رخصتۍ کې رخصت پر کور ناست یا خپل شخصي کار کوي، هغه ته معاش ورکول کېږي، د معاش مستحق دی. بالمقطع قراردادي ته معاش نه ورکول کېږي. دا چې دوی مکتب فعاله ساتلی دي، د هر چا په حکم، د وزیر په حکم، د ولایت د مقام په حکم، د دوی خپله د تفاهم و د محل د خلکو غوښتنه وه، مصروفیت مې په جریان کې اچولی وای چې دغه مکتب نه دی رخصت، دغه معلمین چې دلته وظیفه اجرا کوي دا رخصت نه دی، راځي خپل درسو ته دوام ورکوي، شاګردان حاضر دي، معلمین یې حاضر دي، بناً د معاش مستحق دي. موږ په دې خاطر ما درته وویل چې بالمقطع قراردادي ته په رخصتۍ کې معاش نه ورکوو. د قانون له مخې مقرره ده چې مقرره وایي چې بالمقطع قراردادي د ضروري او ناروغۍ د معاش مستحق دی، نو د درې میاشتې رخصتۍ کې خو بیخي معاش نه ورکوو. که چیرې دوی مکتب فعاله ساتلی وای، په هغه وخت کې به یې موږ ته رسمي یو شی راستولی وای، رسمي به موږ ته یو لیک راستولی وای، موږ ته به خبره کړې وای چې دغه مکتب فعاله دی، دغه معلمین خپله وظیفه اجرا کوي. په داسې حال کې چې دغه کارته مامورین د معلمینو د بالمقطع قرارداد منظوري کمیسیون د دوی د سنبولي و د میزان په میاشت کې راوړي، نو چې اوس دوی هغه د مقرر نه دي، مقرر نه دي، او دوی موږ ته وایي چې دوی په رخصتۍ کې درس ورکړی دي، نو دا موږ ته د قبول وړ نه ده، موږ معاش نه شو ورته اجرا کولی. نو بیا دلته اصول پراته دي، پر موږ باندې په تفتیش راځي، هیئت راځي، یو څوک پوښتنه کوي چې یو سړی سابقه دار معلم دی، د څوارلسم فارغ دی یا لیسانس دی، لس کاله پنځلس کاله یې وظیفه اجرا کړې ده، پرله پسې تجربه لري، د تجربې خاوند دی، کاري سابقه لري، هغه معاش اووه زره اته زره افغانۍ دی، او دا د اتم د نم صنف یا د لسم صنف شاګرد دی، دی معلم دی، معلم دی، اول دوم درېیم څلورم صنف ته ولاړ دی، هغه زما په فکر چې ابتدایي مکتب دی، دلته ته پنځلس زره افغانۍ معاش ورکوې په څه اساس؟ دلته خو یو وجه باید موجوده وي، دی موږ ته قناعت راکړي، یو رسمي یو شی دی موږ ته ولیکي، تفاهم وسي، د ولایت مقام دلته شته، ولایت شته، رهبري شته، د وزارت یو حکم شته، په دې اساس خو دی چې شخصي د یو چا سره تفاهم کوي چې ته په رخصتۍ کې درس ورکړه، په میزان او په اقرابو په قوس کې بیا زه تا ته ډېر معاش درکوم، دغه د اصولو خلاف کار دی. خلک رسمي وظیفه وایي، زه به رسمي وظیفه پرېږدم، زمزم بالمقطع قرارداد کوم، او هغه نه تجربه لري، نه سابقه لري، د دولسمه نه دي فارغ شوي، د ملکي خدمتونو د قانون په حساب د بالمقطع قراردادي معاش د ملکي خدمتونو د حد اقل معاش څخه کمېدای نه، چې هغه پنځه زره او څو سوه افغانۍ دي، پنځه نیم زره افغانۍ، تر پنځه نیم زره افغانۍ موږ کښته کولی نه شو. اما نور یو چا ته چې معاش ورکول کېږي، د هغه د تحصیل د درجې، د هغه د مسلک پر اساس، یو سړی کمپیوټر کار دی، شب کمپیوټر کار دی، دا آی ټي کې څوک مقرري چې دا کمپیوټرونو په ترمیم باندې پوهېږي، په ټولو پروګرامو پوهېږي، هغه ته لوړ معاش ورکوي. بل سړی دا د وظیفه نه اجرا کولی. یو بل سړی دی ښه د ریاضي او فزیک استاد دی، د ده په ډول بل استاد نشته، با تجربه سړی دی، ریاست معرف یا دولت مجبور دی ده ته امتیاز ورکړي، ده ته لوړ معاش ورکړي. مګر عادي سړی هم چې عادي سړی تر هغه علمي شخصیت اضافه معاش ورکوي،
نو دا قانون مشته اجازه نه راکړي. د هلا راي دا چې دوی مخکې تر مخکې چې دوی کار کاوه دغه قرارداد مخکې ورسره کړی وای، تا یې ویلي وای چې په رخصتۍ کې زموږ مکتبونه دا نوي جوړ شوي دي، د خلکو غوښتنه ده، د محل د خلکو غوښتنه ده چې دا مکتب موږ رخصتۍ نه غواړو، په رخصتۍ کې دیم دغه معلمین راځي د زموږ اولادو ته دې درس ورکړي، قرارداد بیې ورسره کړی وای په یو مناسب معاش باندې، په یو مناسب معاش بیې قرارداد ورسره کړی وای، موږ به هم تر سوال لاندې نه راتلی، دوی به هم تر سوال لاندې نه راتلی. اوس ما څخه یو سړی پوښتنه کوي، د دوی مامورین راغلي، مدیرې محاسبه یې بلې وې راغلي، وایي زما شل کاله کار کړی، زه 8000 افغانۍ یا 9000 افغانۍ معاش اخلم. دغه سړی چې نوی ځوان دی، د 12 صنف هم نه دی فارغ شوی، تجربه هم نه لري، ده ته 15000 افغانۍ معاش ورکوي. هغه بیا داسې وایي، وایي دا هیڅ کار نه کوي، ځکه چې د دوی خپل مامورینو ما ته ویلي دي چې وځي نه وځي کار نه کوي. نو په دغه خاطر باندې دا ستونزه رامنځته شوې. درنو دوستانو، د شوونکو غوښتنې د دوی ستونزې مو واورېدلې. دوی په خپلو خبرو کې ویلی چې دوی ته هره ورځ اخطارونه ورکول کېږي، دوی په داسې سخت حالت کې دغې ښوونځي ته راځي، یا اوس زده کړې ورکوي او یا هم په تېر وخت کې د خلکو اولادونو ته زده کړې ورکړې وې. دوی د خپلو معاشو غوښتنه کوله او وینا یې دا وه چې که چېرې دغه ستونزه وانه ورېدل سي، نو دوی به دغه ښوونځي ته ور نه سي او یا به دا ښوونځي وتړي. او همدارنګه د پوهنې رئیس هم وویل چې په دغه برخه کې یې ډېرې هلې ځلې کړې دي، خو یوازې یې ستونزه د مستوفیت سره تړلې وبلله. همدارنګه د مستوفیت مسؤلینو هم خپل هغه وینا چې د دوی سره کوم دلیل ورسره و هغه هم وړاندې کوي. هیله من یم چې دغه ستونزه حل سي او خلک وکولی سي په ډېر وسایي سره دغه برخې ته چې هغه د پوهنې یا د معرف برخه ده ډېره پاملرنه وکړي او د ستونزو په حل کې ورسره مرسته وکړي. نننۍ خپرونه مو همدومره وه. تر یوې بلې خپرونې چې مو په درانه خدمت کې حاضرېږم، پر لوی او بخښونکي خدای مو سپارم.